قرآن کې دو سورت دي، قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس. د شپې دا ولولا چې کټ کې سملی او پټول بدن باندې چوفکا او په تصور کې د کور نه غیر چاپیر چوفکا پټول شپه کې بدی کور ته صفات نه راځي. تاسو خیال را ستاده بدن تب په دې شپه کې صفات نه راځي. نو عزیزانو دا خلق چې دومره لوی خلق شوی او داغه په دې قرآن او په دې حدیث پاره سن ایمانو چې زم انسان هم او ابراهیم علیه السلام هم انسانو کہ ابراہیم او بے خطر کود پڑا، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل تھی محو تماشائے لب بام بھی. اور تیار شد نمرود ابراہیم علیہ السلام تے داور غرم ورطو عقل ویل سوچو کا اور تا سنگا ٹوپ کے عشق ویلے نا دا معشوق پا حکم کے لا سوچ چا پا کرا وستے سوچ پا کرا پیسے کی سوچنا نہیں وہ ٹوکے